كله وي الګا سوال ته ګوره الګا سوال داري چې د تصور ذکر د مخ کې وکړو د تصدیق ذکر دی پسې روسته ولیو تصور د مخ کې ولې ذکر ګوره دلته وی کنه علم په دوه کې مری تصور او تصدیق تصور مخ کې کو تصدیق او پسې کو بیا چې روسته تصور او تصدیق الکانو اقسام بیانې دلته هم تصور مخ کې کړی دی او تصدیق اقسامی روسته کړی نو تصور مخ کې ذکر کو کنه او تصدیق او پسې روسته دا یو سوال لږ تصور دی ولې مخ کې ذکر تصدیق باندې مخ کې ذکر نو جواب یې ښه وایي کنه او جواب نه وړاندې او تمهید بیانې چې تقدم په سلور قسم تقدم په سلور قسم دی اول نمبر کم تقدم دی تقدم ذاتی دی تقدم طبعی دریم نمبر تقدم زمانی سلورم نمبر تقدم وضعی ګوره چې یو شی په بل مخ کې شي کنه هغه مخ اولنی شي تسوي مقدم او دی وروسته شي تسوي مؤخر مقدم مؤخر مو پیژندل کنه الکه دا موبایل په دې تختې مخ کې کنه نو موبایل مقدم شو دا تخته څه شو اوس پوښي نو ګوره الکه تقدم په سلور کې سمري او تقدم ذاتی دی بل تقدم طبعی دی درې نمبر تقدم زمانی دی سلورم نمبر تقدم وضعی دی تقدم ذاتی کم تقدم توائی تقدم ذاتی اگر تقدم توائی چی التا مؤخر مقدم تا محتاجی او دا مقدم دا مؤخر دا پر علت تا میخ پوئی گئے کنا لکہ اے پا وجود النہار باندے دا ورس پا وجود باندے الکانو تقدم دا چاوالا دا طلوع الشمس اول نور راخی جی بیا ورس موجود پوئی گئے با خبر بانے کنا ذہن اکار کئی نو ګوره دا طلوع الشمس مقدم دی او دا وجود النهار مؤخر او دلته دا مؤخر دی مقدم ته په خپل وجود کې سره لکه نه محتاج او دا احتیاج څنګه احتیاج دی احتیاج داسې احتیاج دی چې دا مقدم د دې مؤخر د پر علت تامه دی تر څو پورې دا مقدم وجود ته نه راغلی مؤخر وجود ته نه راځي ورسی دی په داسې قسمه تقدم د تقدم ذاتی وي لکه دا خو اسانه خبره ده کنه کنا ذہن نے بیکار نہ کہی زکا وہی الکانو چ مؤخر مقدم تہ محتاجی مقدم مؤخر پر علت تامی لگت اے د طلوع الشمس تقدم په وجود نهار باندې و زکا وجود نهار محتاج دی طلوع الشمس تا طلوع الشمس ول علت تامری ته وجود نهار پوشه قاری سے کنا دا کم تقدم دی الکانو اے لگا بنیر مولی سے تخ پوس پوی کی کنا دویم نمبر تقدم تبعی دی الکانو تقدم تبعی اگر تقدم تا ولیکی گنا چی مؤخر مقدم تا محتاجی خدا مقدم دا مؤخر دا پر علت تامہ نہیں بس مؤخر مقدم تا محتاجی مقدم دا مؤخر دا پر علت تامہ نہیں بلکہ دا مؤالکانو دا مؤخر دا مقدم دا بغیر موجودی دیش اور اسی دے بخبر بانے لکا تقدم دا تصور والا تصدیق دا تصدیق خو الکانو صحیح شیخان صاحبان پخپل وجود کی تصور تا محتاج دے او چی تصدیق الکان موجود چی کنن نو علتا تصور وجود دے نہیں وصل تصدیق سنگا الکانو پخپل وجود کی تصور تا محتاج زکر تصدیق الکانو دری ازاد یو جوزی سری موضوع بل جوزی سری محمود یو جوزی سری الکانو نسبت اول با تصور دا موضوع کے بیا با تصور دا چاکے الکانو محمول کے بے تصور تچا کے نسبت کی نو آغی نفس پا لکا تصدیق حاصل تصدیق پا وجود پر حاصل پوئی گے بخبر بانی دا تصدیق الکانو مؤخر دا تصور و تصور الکانو مقدم دلتا دا مؤخر اس مقدم تا محتاج شو کو نشو پوئی گے بخبر بانی دا مقدم دا مؤخر دا پر علت تامہ خو ندے علت تامہ دے نا ولی چې علاقه دا خو ضروری نه راځي بس الکانو تر سو پورې مقدم وجود ته نه دی راغلی نو علاقه دا سینم دی دا مؤخر دی وجود ته نه راځي تصدیق به خو تصور به سره پوښې به خبر باندې دی تقدم تقدم ته دریم نمبر تقدم زمانی دی تقدم زمانی الکانو هغه تقدم ته ویل کیږي چې مقدم الکانو مقدم زمانی اعتبار سره په مؤخر باندې وړاندې یو شی ته په بل شی باندې تقدم حاصلی د زمانی اعتبار سره لکه دا مقدم زمانہ وڑان دی پچا بانے دا مؤخر پا زمانے بانے لکه دنوح علیہ السلام زمانہ وڑان دے لکھا پچا بانے پا زمانہ دا موسیٰ علیہ السلام
نو موسیٰ علیہ السلام تقدم میں زمانی حاصل بچا بانی پہ موسیٰ نوح علیہ السلام تقدم میں زمانی حاصل لے بچا بانی پہ موسیٰ پوئی نشے پہ آسان ادا کرنا یو تقدم وضعی دیکھا دی تقدم وضعی دا تقدم ذکری ملی پوئی گنا تقدم وضعی الکانو چاہتا ہے لکھی گی مقدم پا ذکر کی دا مؤخر نمخ کی کنو دا تقدم ذکری ملی شو دا سے ملی شی تقدم ذکری اور سیدے پی الکانو اے سلو رقصام خدا شو خو کل کل تقدم ذکری مرش دا تقدم ذکری و تقدم وضعی و شید کل کل دن علاوہ تقدم رتبی رش وہ یہ کہنا اے تقدم بالرتبہ چی وتا یا تقدم بالشرف چی وتا وہ یہ بخبر باندھی نہ التا یو ذات تقدم حاصل بل ذات باندھی در رتبی اعتبار سے لک تقدم نو بک صدیق سے صحابہ صحابہ کرام رتبی او شرافت اعتبار سے بک صدیق سے تقدم حاصل لے کنا اگر تقدم تقدم شرفی والا تقدم رتبی والا یا تقدم بالشرف والا یا تقدم بالرتبہ والا کم تعبیر تاس وہی ہے کہنا کل کل دی کتابوں کی شپک اقسام ذکر چی نگد اگر تقدم رتبی تقدم شرفی ذکر کی گی یا تقدم ذکری ذکر کی گی مارت بھی خدا تقدم ذکری یا تقدم وضعی یوش پوچھے پا خبر باندی اللہ کا دا تمہید چو کنا دا سو شو اس جواب دا دی چی اللہ کا تصور تا پا تصدیق باندی تقدم طبعی حاصل اور اسی دے لہذا منگ پا ذکر کی ہم دا تصور پا تصدیق مقدم تقدم دا تصور تا پا تصدیق تقدم طبعی حاصل لے وہ منگ پا ذکر کم مخی کو پا وضع کم مخی کو تصور پا تصدیق ماندی او دی علاقہ دی تصور تم علاقانو تقدم ذکری مور کو صدا پارا چی علاقانو دا ذکر دا تقدم ذکری دا آغا طبعی ان تقدم طبعی سشی موافق شی پوچھے پی تے پورا سیدھے لگا بس زیادہ دعوت دا تمہید چکا بس اگر سواہیبان ہوئی جوڑی پیلٹ بمون دا پس سیدھے